دیو اوس یو یو اهم خبره بلوا چې کله په ما ډېر زیات دبه رالو اخباراتو کې رالل چې دا غونډ مقدمه چې کوم دي دا په شمشاد باندې دشت واورېدلې په غونډو اخباراتو کې سرخی راغلې هغه وخت کې سملیحال باندې مونږ ورغلي وو موټرې موټرې او سملیحال خراب شوی وو په هغه غونډ مقدمه چې په ما واچول ما ته 104 ډیزل وایي چې شمشاد صاحب مونږ خو غونډو ستا پسې نه چرکېږي ما ورته وایې چې فکر مه کوئ قسم په خدای چې تاسو ځینې موټې کتا خو راغلې بتهره نشه ګورې دا یا ساته او مونږ به هله وکړو چې د استاد کاس چې کوم دی د استاد چې کوم مسایل دي چې هغه حل شي نو ما د هغه سیاسي خلکو په وجه باندې بیا دې وخت کې یو ډېره چې په ما سختي شوه نو یو د جیلر ما له راغلو جیلر او ما ته وویل چې ته شمشاد یې ما یې چې هو وایي چې زه تا سره ځان له دوه خبرې کوم ما یې چې وکړه ویې چې زه د یو پی پی سي استاد نه یم او که تا ته څه تکلیف وي او که په هر څه خبر ته وړې راوړې نو ما ته ووایه زه د یو پی پی سي استاد نه یم ما وې الله شکر دی ما وې خدای شکر دی چې نن د استاد نه یم دې مقام ته راغلو چې هغه جنر دی هغه ناست دی او هغه ما ته وایي چې زه به د استادانو خدمت کوم نو د هغې نه بعد ورونو دوستانو هغه تحریک ختم شو هغه تحریک کې هغې نه بعد تاسو ته به دا پته وایه نه وه چې زه په بم باندې ولګېدم په بم باندې د استاد مسایلو لپاره دفتر ته تللی وم ما سره دوه کسان چې وو هغه په ټکي باندې مړه شول ستاسو ورور شمشاد چې کوم دی الله پاک چې کوم دی هغه بچ کو ولې بچ کو دغه وخت سره م په اخلاص نه یم په دې وجه تر یم چې ما وي چې ریډیو صاحب هغه وایي چې د استاد وایي چې ما نه پیسې غواړي ما وایي چې هېڅکله به م نه غواړي زه تا سره ځم په دغه وخت کې بم بلاسو شو ستاسو ورور الله پاک بچ کو بشر دی چې زه خوښی یم زه جنوبچی یم زه هفته دوه چې کوم دی بې هوښه پروت وم والله پاک وایي چې نه د شمشاد لږ وخت شته او هغه دا چې د دې استادانو د مسایلو لپاره د دې استادانو د قاص لپاره دې لپاره به د انشاءالله العزیز مشرې کې مخکې کېږي به وروڼو دوستانو بله ډېرې خبرې دي که کوم ډېر وخت مې لګي زه ستاسو ورور چې کوم دی د دې خپلو وروڼو دوستانو د دې خپلو سرکارانو سکرټریانو زه ډېر زیات مشکور یم ما ته چې کوم عزت دی لاخو زه یم ډایرکټر ریټایر شوی زه یم د صوبې غټ نه غټ استاد او پرنسپل ریټایر شوی دی چا ورته دا عزت نه دی ورکړی ما ته چې دې پلونو کم عزت راکړی او زما په الوداعي پروګرام کې چې صوبې په سطحه باندې وو په هغې کې بشیر بلور منسټر سکرټریان بیوګان د ټولو صوبې افسران دا ټول شامل وو نو ما وی یالله زه ستا ډېر مشکور یم خو زه دا وایم چې ما که څه کړي دي ما د استاد دپاره کړي دي ما هېڅ کس مچا نه پیسه نه راغستې نو ګوره یاد ساتئ روڼ کامیاب ساتئ زما قسم دی که ما له چا پورې چیم په دې وجه څکړي دي چې یاره شمشاد تاسو نه کار کړی دی زه پورې چی په څکړو وایي نه خو دا مې کړي دي چې د استاد اتفاق مې یو ساتلی وو استاد مو یو ساتلی وو اتفاق نو ولې په دې سکول کې ما پروګرامونه کړي دي مخکې ډېر پروګرامونه کړي دا ویډیو چې کوم دی وابل لا چې د بیر پروګرامونو د تقریر زما کې راغلی زما کې زر شم دا شي خلک چې کوم خلک د سیم نو وابل لا لري دا چې د ریاض مرخان د لکې مرخ چې روح زوی نه استي دا شي خلک مون سره هغه الکتریک باډي خلک وو او دا شي خلک زما قسم نه چې دی افسرانو د خلکو د ایجوکیشن ډیپارټمنټ د سیکرټریانو د فینانس په یو ډول اول لا کته نه مته ته کولې شو دا څه قابل او تیار خل اول یو چې هغه په څه استاد هغه استاد ته به وټ ورکو استاد به منتخب کو زه خپل سره منتخب کړم ما ته به وټ راکو او ما کې بس